الله سوي فلما اسلم كلا چدي دواره د خدای حکم ته غاړه کشي سو اسلام ذکر کړه فلما اسلم ذکر کړه لہذا د دین نه معلوم سو چې اسلام د الله و هر حکم ته غاړه شو دل نه سرغړونه نه کوي دا نه مخ نه کوي چې یار دا حکم نه دا بل نه منو کدی د طبیعت او د مزاج مطابق او هغه حکم دی کدی د طبیعت یا د ګټي یا د مزاج به خالص سپاره کې لاندې کې اسلام نه لاندې به اسلام کې نه کوي یا آزاد اسلام مطلب دادی چې موږ د الله بندگان یو د الله او حکم ته به غاړه کې شو دل الله چې سوای موږ هغه کو هغه ته بس غاړه پتی کزما د طبیعت خلاف کزما د مزاج خلاف کزما د اولاد خلاف کزما د کورنۍ خلاف کزما د رواج خلاف کزما د معاشره خلاف بس اسلام دې بده خو خو اصل اسلام دار ہے تاسو ګر انسان ته د پوهې د پاره الله په ځه حواس کوي حواس خمسه دي ته وای یو بدی کې قوت د باسرې دي سترګه سترګه په یو اور باندې تاسو سورګ ګوندل شي دا یو رکب رک دی بل رکب رک دی بل انسانانو کې تب رکا درشي د دې انسان شکل جلا دی دا بل د جلا دی دا بل د جلا دی د پلار د جلا دی د ورور د جلا ټول درشه دا تا قطب دی سرګه کې چاک شر وي واخه د دنیا نړۍ دی ثابت کیدا غبای خودی جوړ کی لیزر خودی جوړ کی د سرګو دی دل لپاره دومره مهرباني وکي یو جوړ سرګو هم جوړ کړو ګور ورواچ دي دار ور باندې وکي بیا زستا ساس ساس ټیکنالوژي بده تا خو په شکی غوړ جوړ کی د شو د لپاره تا خو د انسان د شایستګۍ لپاره په پلاستیکي پازه جوړه کړل به شکه ساس ساس مخ ته کړلې ستا ټیکنالوژي مخ ته کړل د ماته ونه ده لیکن برای مهرباني دومره وکي په دې غوښ کې د قوت سماعات د اوریدلو طاقت پیدا کړ کله شته د نور بچي په دې پوزه کې طاقت د بویولو پیدا کړه لا انسان ته په ځای حواس ورکړي یو حواس د قوت باصره وایي د دې انسان دار چا رنگ جلا کی د ورو رنگ جلا پیش دی د جلا پیش دی د سایه د جلا پیش دی د بیبی د جلا پیش دی د اولاد د جلا پیش دی اڅ کله یو په بل خطا کوي تا به یو وخت دا څوک نه دی چې خپل خور په کور ولا خطا کړی دی په دې دل یا د طاقت په دې دوو نازکو شر کې چاک شي شوی الله فتبارك الله احسن الخالقين بهترید پیدایش ولا ذات الله دوم قوت الله انسان ته سامعی شي دی غوږ ودی کې الله جبا قوت شي دلته आवाज وسې تا ته پوهیږي چې دا د حیوان आवाज دی دوبره هم پوهیږي چې دا د غوا आवाज دی دا بسیت نه مخایا دا سپی आवाज دی دا د بل حیوان دی دا د بل حیوان دی دا ته تفلمیش دا تقد چا کی سر دا هم پیږي دی په کور کې چې आवाज وسې دا در باندې دی د دیواله واخوا ته आवाज وسې په خونه کې دنه یو کس ته आवाज وکړي ته پوهیږي چې دا به مور ده دا आवाज ما د مور کې دا आवाज به دی بیبی دی دا आवाज به دی بچری دا به د مشه ورور دی دا به د بابا دی دا ته څه و پیو او بل طاقت چې له انسان تر کړي دی قوت زایقه دا نه زکه شبا چې دا یو لري شي ته وره دا څه وڅکا په ورت ته حال لرګي تاریخ دی خوش دی بدرنګ دی به خرا خراب سوی دی زایقه خراب ده زایقه تاریخ دی فلان دی دا طاقت په دا کښې ټوټل ژبه کې چاک شه لیکن سوچ وکړه ته یو وخت خپل دلتک پر سر راکش کړه او په دې خپل په جسد کې سوچ وکړه زه خو دومره سرغړونه کوم د رب څخه الله ما ته سترګې راکړې دي الله ما ته غوږونه راکړې دي الله ما ته خوله راکړې ده الله ما ته دماغ راکړې دی او بل طاقت الله موږ ته راکړې دي د څه شي طاقت لاس دا کلک دی دا پوست دی دا د خوراک شی دی دا د څک شی دی دا دومره حس په دې لاس کې چاک شي شوی تاسو وګوري په دنیا کې څومره پلاستیکي پښې جوړې شوې لاسونه جوړ شو خلک نور باندې پیر څه شوی سم لاس لیکن دې لاس ته وای دې دې لاس خالق ته وای دې ټیکنالوژي والا ته وای دې کمپنی والا ته وای چې په دې لاس کې لږ نور سوچ وچلو دې لاس کې دا طاقت چیرې چې دا مو دې معلوم کړي دا پوسی دا خپل دې دفتر دی معلوم ورس کلا وحشا امکان نه لري بل قوت الله په دې پوزه کې شته عجیب قوت دا ټول قواو خمسه دي کله چې قواو خمسه خلاص شي بیا بل شی الله پیدا کوي چې هغه ته بر عقل وایي تا ته سرګ درشي چې دا پلان کوي دي لاس درشي چې دا کلک دی
جبه خوند شي اور داغه سره پزه بوی درشي لیکن دا نه درشي چې دا چا جوړ کړی دی دا به څنګه جوړ شوی دا دا چې بیا ته سوچ لکه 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 د دې قواو خمسه ورسه عقل تا ته وایي چې د دې دپاره یو خالق ستا یو کمپنی ستا یو ټیکنالوژي پیژي دوکی که ستا هغه دا په خپل محنت دا شی جوړ کړی دی بشته رسوله دا عقل دی دوهم شی چې کوم دی مهم پر دې ټولو باندې بادشاه چې کوم دی عقل دی عقل چې بیا چېرته خلاص عقل هم پای لري بیا هلته به بیا دا الله وحی ته انتظار عقل تا ته دا وویل چې جنت ستا جهنم ستا دوزخ ستا د الله دیدار ستا د قیامت ورځ ستا ته نو نو څنګه ستا ولې موږ نه وینو عقل به نه چلی دلته ستا کار خلاص ستا علم د غولي و خلاص نور به نه چلی که دې وچلوي ته بس نن زمانه د عقل غلامان ډېر شوي دی د هغه د وجې څخه دی د اسلام ووتلی